Welcome to khantutorials. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زموږ ټاپک دی ټایپس آف موشن. د موشن باره کې مونږ په مخکینی ویډیو کې خبره کړې وه. موشن او ریسټ دا مونږ په مخکینی ویډیو کې ډسکس کړیو. نو کو پرس که تاسو له د موشن ډیفینیشن نه درځي نو زما د دې نه مخکینی ویډیو وګورئ. پای کې به انشاءالله تاسو ته هر څه کلیر شي. په نن ویډیو کې به مونږ ټایپس آف موشن سټډي کوو چې د موشن څونه قسمونه دي. د موشن بنیادی طور باندې درې غټ قسمونه دي. یو ته مونږ ترانسلیټری موشن وایو او بیا په دې کې روټیټری موشن دی او بل دی وایبریټری موشن. اول به مونږ زده کوو ترانسلیټری موشن. ترانسلیټری موشن د یو داسې قسمه حرکت دی چې په هغې کې د یو باډي ټول پارټیکل یو شانتي حرکت کوي، یو شانتي ډسټنس کور کوي. فار ایگزامپل زما سره دا یو باډي ده، په دې کې دا یو پارټیکل دی، دا بل پارټیکل دی. نو ترانسلیټری موشن دی ته وایي که نه چې دا باډي چې په کم پارټیکل باندې مشتمل ده دا ټول پارټیکل به یو شانتي ډسټنس کور کوي. A type of motion, د موشن هغه ټایپ in which چې په هغې کې every particle of the body، د دې باډي د هر یو پارټیکل move parallel to each other along any path. وی د دې باډي چې څونه هم پارټیکل دي دا به د یو بل سره یو شانتي ډسټنس کور کوي. داسې قسمه موشن ته به موږ څه وایو؟ ترانسلیټري موشن. فار ایگزامپل زموږ سره دا یو باډي ده او دا په دې لار باندې داسې روانه ده. نو دا پارټیکل چې دی که نه دا چې دلته رارسي نو دې پارټیکل چې څومره ډسټنس کور کړي هغه عمره ډسټنس په دې پارټیکل هم کور کړي. د دې نه دا خبره موږ ته ثابته شوه چې ترانسلیټري موشن یو داسې موشن دی چې په هغې کې د یو باډي پارټیکل یو بل ته پیرلل موشن کوي، یو شانتي ډسټنس کور کوي. او بله خبره پکې دا ده چې دا پکې خپل اورینټیشن ګورې نه چینج کوي. لکه داسې به نه وي اوس فرض که دا باډي ده که نه او دا دلته راغلو دا به داسې شي، داسې کېږي به نه. دا چې څنګه دا دقه شانتي به حرکت کوي، کو دا داسې ځي، کو دا داسې ځي او کو دا داسې حرکت کوي. ټیک شو، خو دا څنګه چې دا دقه شانتي حرکت به کوي دا به لوډ کې نه اړوي. تاسو د اګزامپل ته وګورئ. دا زموږ سره یو موټر دی، ټیک شو. په دې کې یو پارټیکل دا دی او بل پارټیکل دا دی، ټیک ده. اوس دا په دې لار باندې داسې روان دی. نو څومره ډسټنس چې دا A پارټیکل کور کوي هغه عمره ډسټنس په دا B پارټیکل هم کور کوي. نو داسې قسمه موشن ته به موږ څه وایو؟ ترانسلیټري موشن. اوس فرض که زموږ سره دلته دا دی یو بل آبجکټ دی، دا یو پارټیکل دی په دې کې، دا پکې بل پارټیکل دی. نو دا چې په دې لار باندې داسې حرکت کوي که نه نو دا دواړه پارټیکل به یو شانته ډسټنس کور کوي. دا به داسې کېږي نه، دا به داسې کېږي نه، بلکې دا چې څنګه پروت دی دقه شانتي به داسې حرکت کوي. نو داسې قسمه حرکت ته به موږ څه وایو؟ ترانسلیټري موشن. چې په هغې کې یو باډي خپل اورینټیشن خپل ډایرکشن چې دی دا نه چینج کوي. ګورې ها، بیا زموږ سره د ترانسلیټري موشن مزید درې ټایپس دي. There are 3 types of translatory motion. په هغې کې اول زموږ سره دی ریکټیلینیر موشن. کله چې یو باډي په سیده لار باندې حرکت کوي په نیغه لار باندې نو داسې قسمه موشن ته به موږ څه وایو؟ ریکټیلینیر موشن. when a body move in a straight line path then its motion is called rectilinear motion. کله چې یو باډي په سیده لار باندې حرکت کوي دې ته به موږ وایو ریکټیلینیر موشن. فار ایگزامپل دا زموږ سره یو موټر دی او دا په دې سیده سټریټ لاین باندې روان دی. نو دې موشن ته به موږ وایو ریکټیلینیر موشن. یا فار ایگزامپل دا یو تماچه ده او دا چې کله پایر شي نو دې نه چې کوم کالتوس لاړ شي که نه نو هغه په سیده لار کې موشن کوي. نو دقه بولټ آف ګن چې دی که نه دا هم ریکټیلینیر موشن کې ځي. د دې نه علاوه چې کله یو آبجکټ مونږ پریږدو او هغه ځمکې طرف ته راځي نو دا هم په سټریټ لاین کې موشن کوي. د دې موشن ته هم ریکټیلینیر موشن وایي. نو چې کله یو باډي په سیده لار باندې حرکت کوي د دې موشن ته به مونږ ریکټیلینیر موشن وایو. بیا زموږ سره دی کرویلینیر موشن. د کرو مطلب دی کوږ، تاو شوی. کرویلینیر موشن
دا د یو باډي داسې قسمه موشن دی چې دا په یو موړ باندې تاویږي یا په یو کرو پات باندې کله یو باډي حرکت کوي، په یو ګول پات باندې کله یو باډي حرکت کوي. د دغې حرکت ته به موږ څه وایو؟ curvilinear motion. When a body move in curved path then its motion is called curvilinear motion. کله چې یو باډي لکه فار ایگزامپل زموږ سره دا یو فوټبال دی او دی یو کس داسې لته ورکي او دا فوټبال داسې لاړ شي دیز ته راشي، نو دا فوټبال چې دی که نه دا زموږ سره curvilinear motion وکړي ځکه چې دا په یو کرو پات باندې داسې لاړ شي. موشن اف فوټبال ان ایر، فوټبال په هوا کې کم سفر کوي نو هغه curvilinear motion وي. دغه شانتې موشن اف کار ان ټرن چې یو ګاډی په موړ کې تاویږي نو دا هم curvilinear motion دی. بیا زموږ سره د translatory motion چې کوم دریم ټایپ دی هغه دی random motion. random motion ته موږ په پښتو کې وایي ګډوډ حرکت. The irregular motion of a body is called random motion. کله چې یو باډي ګډوډ حرکت کوي د دې موشن ته به موږ څه وایو؟ random motion. For example motion of gas molecule. د ګیس دا مالیکیول چې څنګه حرکت کوي که نه نو دا random motion دی. For example دا زموږ سره یو بکس دی او په دې کې دلته د ګیس مالیکیول دی، نو دا مالیکیول دی خوا روان دی، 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 نو دا ټول مالیکیول ګډوډ حرکت کوي. نو دې وجه باندې ته څه وایي؟ random motion. The irregular motion of a body is called random motion. کله چې یو باډي ګډوډ حرکت کوي د دې موشن ته به موږ random motion وایو. دغه درې زموږ سره د translatory motion ټایپس وو. و زموږ سره بل ټایپ دی rotatory motion. rotatory motion کله چې یو باډي د یو فکس پوینټ نه غیر چاپېره تاویږي د دې موشن ته به موږ وایو rotatory motion. دا زموږ سره یو فکس پوینټ دی او د دې نه غیر چاپېره یو باډي تاویږي، دا یو باډي د دې نه غیر چاپېره تاویږي د دې موشن ته به موږ څه وایو؟ rotatory motion. The motion in which every point of the body moves around a fixed point is called rotatory motion. یو داسې قسمه موشن چې پای کې یو باډي د یو فکس پوینټ نه غیر چاپېره تاویږي د دې موشن ته به موږ وایو rotatory motion. For example motion of wheel and pen. ټیر چې څنګه تاویږي دا روټیټري موشن دی، دغه شانتې پکې چې تاویږي دا روټیټري موشن دی. بل ماشومانو یو زموږ سره دی سرکولر موشن. سرکولر موشن دا سرکولر موشن او په روټیټري موشن کې فرق دا دی چې سرکولر موشن هم یو داسې موشن دی چې پای کې یو باډي تاویږي خو پای کې یو باډي د فکس پوینټ نه تاویږي. څه مطلب؟ لکه اوس فرض که دا یو باډي ده نو دا داسې تاویږي خو دا روانه ده، ټیک شو؟ نو دا ګول حرکت دی، سرکولر موشن دی خو دا د یو فکس پوینټ نه تاویږي. نو په دې وجه باندې چې کله یو باډي سرکولر موشن کوي یعنی ګول تاویږي را تاویږي خو د یو فکس پوینټ نه چې نه تاویږي ته به مونږ سرکولر موشن وي، او کله چې یو باډي د فکس پوینټ نه تاویږي نو هغې ته به مونږ روټیټري موشن وایو. بل زموږ سره دی وایبریټري موشن. کله چې یو باډي د یو مین پوزیشن نه مخکې وروسته یا برخکته حرکت کوي د دې باډي د حرکت ته به مونږ وایو وایبریټري موشن. The back and forth motion of a body over a same path about its mean position is called vibratory motion. For example زموږ سره دا mean position دی او د دې یو باډي back and forth مخکې وروسته حرکت کوي نو دې ته به مونږ څه وایو؟ vibratory motion. یا دا زموږ سره mean position دی او د دې یو باډي بره او ښکته حرکت کوي نو دا هم زموږ سره وایبریټري موشن شو. فار ایگزامپل موشن اف پینډولم، کله چې یو پینډولم حرکت کوي، پینډولم داسې په یو تار پسې یو بال لګېدلي او هغه د ټال په شانتې ټالونه خوري نو دې موشن ته وایبریټري موشن وایي. او دغه شانتې سوینګ د ټال چې کوم حرکت دی دا زموږ سره اوس پرس که ټال دی، دا ټال چې دا په شاته ځي بیا په مخکې راځي، په شاته ځي بیا په مخکې راځي، د دې حرکت ته هم وایبریټري موشن وایي. امید لرم چې تاسو په ټایپ اف موشن باندې پوه شوي یې. د دغه شانتې ویډیو د کتو دپاره زما چینل چې دا ضرور سبسکرایب کړئ. انشاءالله نورې به هم دغه شانتې انفارمیټیو ویډیوګانې تاسو دپاره جوړوم. تر